علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو، پروگرام سپورتس میک کې مې تاسو ته هر کله په خیر علي. امید درم تاسو په خیر خیریت ته ریشه ورزې به تاسو په خیر خیریت سره تیری شي. څنګه تاسو پته ده په دې پروگرام چې دا هر هفته کې په تاسو په خدمت کې حاضرېږم. په دې پروگرام کې تاسو سره راوړم د مختلف سپورتس حوالے سره مختلف خبرونه چې په اړه کې په پاکستان کې پاکستان نه بهر کیسه سور ټورنمنټونه لوبي کې پای کې خبري کیږي او څه کارکردګي وي سرکارونه ماتيږي او څه جوړيږي. جی بالکل، په دې به کوم خبره ترې څنګه تاسو پته ده د پروگرام زموږ دو سیګمنټ دي. نو خپل اولنی سیگمنٹ ترپ تبرا تو چراغی نم دے کرکٹ مینیا. جی گرانو قدرمند کتن کو سیگمنٹ کے کرکٹ مینیا کے مت ہر کلے پخیرا لے اور سنگرا سو پتہ ہم دا چیر پاکستان کرکٹ ٹیم چیدے آغا دا ویسٹ انڈیز پر دورہ بانے دے اور آہوی التا چیدے سلو ٹی ٹوینٹی دری ون ڈے اور تری ٹیسٹ میچ نبا پاکستان کرکٹ ٹیم لوبوی دے بکو خبر اترے خو آگے سرا سرا دی پاکستان کرکٹ ٹیم سکار کردگی دا تیرشوی دو کالو کے اغم چیدے مخبوڑا دے باندے راغلے تیرشوی دو کالو کے پاکستان کرکٹ ٹیم چکما کار کردگی دا آگا سپا دے ڈالے تیرشوی دو کالو کے پاکستان شل ٹیسٹ میچوں نے لوبولی پاکے نہا گٹلی دی اور نہا ٹیسٹ میچوں نے جیدے آگے کی پاکستان تا شکست پاکستان ٹیم چیرا کا شکست خوڑے دے دا گے نے علاوہ دو برابر شوی دی گزشتہ تیرشوی دو کالو کے شپک دیش ون انٹرنیشنل بین الاقوامی میچوں کے پاکستان کرکٹ ٹیم پینزن لس میچ میں چیزیں گٹ لی دی اور شلو کے پاکستان کرکٹ ٹیم ناکامی ہوتا شوی دن کی شکست خوڑ لیو دا ہو تیرشوی دو کالو پاکستان کرکٹ ٹیم کارکردگی دا غینا علاوہ با رازو رس پاکستان نمی ٹیم چکم رسید لے دی اپا ویسٹ انڈیز تا پاگے با کو خبر اتری خوچی پاگے کے پاکستان کرکٹ ٹیم کم سلیکشن شوی دی کم لو پاڑی ڈراپ شوی دی ہاوی پیم چیزیں دیر زیاد ناراضگی احزار کرے دے خاص کر بانے عمر اکمل چیاغا تا فٹنس پرابلم پا وجہ بانے آگا ٹریننگ سیشن چیزیں آگا نو کلیئر کرے آگا فٹنس پرابلم پرابلم ہو پہ جب آنے آگا پر ٹیم کے ندے شامل کرے شوئے پر دورہ ویسٹ انڈیز دا پارا دا ٹی ٹوینٹی دا ون ڈے دا پارا داغا نم چیرے پر پاکستانی اسکواڈ کے ندے شامل کرے شوئے داغم بیان پر مخوڑان دے باندر آگلے بہرحال داغا چی دے سلیکشن شوئے دے چکم پاکستان ون ڈے چکم ٹورنامنٹ پر کی پاکستان لیگ پاکے کی داغا نم چی دے راغلے دے اور دا پنجاب ٹیم چی دے آگا با آگا نمائندگی کبھی مشرطوب ان کے کپتانی چی دے آگا عمر اکمل ورک پیش شوئے دا عمر اکمل نے دورہ ویسٹ انڈیز کا دا ٹیم نہ ڈراپ کر شوے دے پی ایس ایل کے لاہور قلندر نمائندگی کول والا عمر اکمل چی دے پر فٹنس ٹیسٹ پر وجہ باندھے آگا دا ٹیم نہ ڈراپ کر شوے دے پر آگے سرا سرا عمر اکمل مشرور کامران اکمل چی دے آگا پا قومی ٹیم تا یو زلی بیا کم بیک کرے دے اور آگے سرا در فٹنس لیول پر وجہ باندھے چی دے ڈراپ کر شوے دے بہرحال دا پنجاب کرکٹ ٹیم چی کم ساتھ شوے دے پر نیشنل ون ڈے ٹورنامنٹ دا پارا پاکستان کپ کے نو آگے کے آگا کپتانی مقرر کرے شوے دا جی گرانو قدر من کتن کو مرکمل نے پس کہ منگ جکر کر پاکستان ٹیم کارکردگی چاغا دی وقت ویسٹ انڈیز تھا اچھے دے آگا آر ایس دلے دے آل تو پاکستان قومی ٹیم چی دے سلور ٹی ٹوینٹی اور تری ون ڈے انٹرنیشنل سرا سرا تری ٹیسٹ میچوں کے ہوم شرکت کبھی دے سرا سرا کپتان چی دے کپتانی دا سرفراز احمد تھا دا ون ڈے مرکش ہوئے دینا اڑان دے سرفراز چی واقع دا ٹی ٹوینٹی کپتان ہو بہرحال دا ون ڈے کپتانی ہم سرفراز احمد تھا ورکش ہوئے دا چی آگا پر پی ایس ایل کے دا کوئٹا گلیڈیٹر نمائندگی ہم کڑے ہوا یعنی کپتانی ہم کڑے ہوا اداوی طرف نہ لو بے دلے ہم بہترین کارکردگی پہنچا خا کپتانے پہنچا باندھے آگا تھا دا نیشنل ٹی ٹوینٹی دا نیشنل ون ڈے ہم کپتان ورکش ہوئے دے راضی چو گرو دا آگے والے سر دا رپورٹ انٹرنیشنل رینکنگ کے بہترے دا پارا اور دا ورلڈ کپ کال 2019 کے درسائد عزم لیے دا قومی کرکٹ ٹیم کپتان سرفراز احمد پر قیادت کے کراچی نا دو ویسٹ انڈیز تا برستہ دوبئی رسی دلی دی دا پی سی بی دا دورے دا سخت ہدایت ہم جار کے شویر جا کے مطابق دا ٹیم انتظامیہ اور دا کھلاڑیانو دا سپاٹ فکسنگ اسکینڈل بانے دا خبر و پابندی شویدا پدی دورہ کے بعد دا ٹی ٹوینٹی ون ڈے کپتان سرفراز احمد بھی جاگے نا علاوہ دا ٹیسٹ اعلان با رست کی گی پدی کے قیادت دا ٹیسٹ قیادت چیرا گا دا مصباح الحق سر دے دا ویسٹ انڈیز دورہ کے پنجلس رکنی ٹی ٹوینٹی ٹیم کے احمد شہزاد کامران اکمل محمد حفیظ بابر اعظم شعیب ملک فخر زمان سرفراز احمد کپتان عماد وسیم شاداب خان محمد نواز حسن علی سہیل تنویر وہاب ریاض رومان رئیس اور عثمان خان شنواری شامل دے شپارس رکنی ون ڈے اسکواڈ کے احمد شہزاد کامران اکمل محمد حفیظ بابر اعظم شعیب ملک فخر زمان آصف ذاکر سرفراز احمد کپتان عماد وسیم شاداب خان حسن علی وہاب ریاض محمد عامر فہیم اشرف
जुनेद खान और मोहम्मद अजहर शामिल थी। द टीम मैनेजर तलत अली और द हेड कोच मिकी आर्थर शामिल थी। याद दी कौमी क्रिकेट टीम का दौरा वेस्ट इंडीज को दौरान के बाद सलो टी ट्वेंटी द्रे वनडे और द्रे टेस्ट मैच में लूबी की। टी ट्वेंटी सीरीज आगाज में पशपगिश्तम मार्च में निकीगी। द्वेम मुकाबला में पदेशम मार्च द्रेमा पयकम अप्रैल और सलोरमा बपद्वेम अप्रैल में लूबीगी। द वनडे सीरीज आगाज में पवम अप्रैल में निकीगी। द्वेम वनडे में पनहम अप्रैल माने द्रेम प यौलसम अप्रैल माने में मुनकद कीगी। द्रे टेस्ट मैच चुना चाहे द टेस्ट सीरीज पर अवल नए टेस्ट मैच पर द्विष्टम अप्रैल माने पर जमैका के शुरू की गई। द्वेम टेस्ट मैच पर पदेशम अप्रैल माने बारबाडोस और द्रेम पर लसम मई माने पर डोमिनिका की गई। कौमी वनडे और टी ट्वेंटी कप्तान सरफराज अहमद वाजह करीदा चे वर्ल्ड कप द क्वालिफाई द पारा द दौरा वेस्ट इंडीज डेजियात अहमियत लरी। मंग बाबा बॉलिंग बैटिंग और फील्डिंग के बेहतरीन परफॉर्मेंस और कौल कोशिश को और सीरीज की कामयाबी चिता हासिल और कोशिश को। दिलता पीसीबी ने दौरा वेस्ट इंडीज दोपहरा सख्त हिदायत जारी करी दी। टूर पर दौरान के इंतजामिया और दलोफार्ड द स्पॉट फिक्सिंग स्कैंडल बने खबर तरह पाबंदी लगोलिदा। जराए मुताबिक द पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड दौरा वेस्ट इंडीज दोपहरा द टीम इंतजामिया और दलोफार्ड सरा अहम हिदायत जारी करी दी। वेस्ट इंडीज पर टूर पर दौरान के द टीम मैनेजर कोच कप्तान द हम द फिक्सिंग और द स्कैंडल बने पर मीडिया सरा गुफ्तगुना मनिकड़िश भी दी। हिदायत जारी कृषि के जाफ्ता अखलाक खिलाफ वर्जी कौल वाले लोपवाड़ों तबा सख्त सजाओं और कौलो फैसला शविदा। मजीद मालूम शुरू है पाकिस्तान क्रिकेट टीम द दौरा वेस्ट इंडीज की द आई सी सी टी ट्वेंटी रैंकिंग के द बेहतर द पारा द द्रे दर्जा तरक्की द पारा चिरेगा आलमी रैंकिंग नंबर द्रे मौका हम मिलावी की बा। कचरे ग्रीन शर्ट पशपगिश्तम मार्च माने वेस्ट इंडीज खिलाफ चा सलोर वाना टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचों के क्लीन स्वीप शिकस्त वर की। जी ग्रानो कदर मनो दाखो दवे दौरा वेस्ट इंडीज दा कम कम लोग भाड़ी पर टी ट्वेंटी के और कम कम लोग भाड़ी पर वन डे सीरीज की शामिल कर शी दागुई नमूना और सरा और सरा दागुई रखा है लतार और ये सरा सरा वन नेवी लोग भाड़ी थे पी एस एल के बेहतरीन कारकर्दगी ने बस पर कौमी टीम की शामिल कर शिवि दी। दागुई नमूना दी फखर जमान और शादाब खान अदा लोग भाड़ी दी दीम तमल री चिप अकबल और मैच के खास तौर पर खबरों को फखर जमान चाहता था डेब्यू मैच थे और नहीं चाहता ग्रीन केप पर मिलावी के इंटरनेशनल टूर दौरा द पाकिस्तान तरफ नागम डेर उम्मीदों वाबस्ता कड़ी दी और खुशाले एजार हम करे दे और तमल अदीशी पद अखबल डेब्यू मैच के बाद बेहतरीन कारकर्दगी वर्की मुरादी चु गुरु दागुदा खबर तर कौमी टीम के ध्वन विलो भाड़ी शामिल के शिवि दी। देखे फखर जमान चागर डेब्यू यादगार साजोले बनादा चागबादा कोशिश की बीच अखबला डेब्यू मैच छिदागा यादगार जोड़ती। नागिन अलावा शादाब खान चाह ऑलराउंडर दे अहम अखबल बयान के वली दी चिरातून के वक्त जब कोशिश कोम चिर टीम में अहम लोबगाड़े जोड़ शमा। नागिन अलावा शादाब खान वली चिर गेंद और द बैट दुआणो के द अहम लोबगाड़ी साजी दलो कोशिश पकोमा। जैसा तफसीलात मुताबिक द दौरा वेस्ट इंडीज के द कौमी स्क्वाड के दगा लोबगाड़ी शामिल की शिवि दी और भी तो खुशहाले एजार होम कड़े और सारे वर्षा रातून के वक्त के अखबल मल्क पाकिस्तान द पारा अहम फतवात के अखबल किरदार अदा कौल द पारा हम पुरजोश और फुरजम दी। कजाफी स्टेडियम लाहौर के जारी तरबियती कैंप दौरान की द मीडिया सर खबर तरह के फखर जमान चिदे अखबल ख्वाहिश एजार कड़े छे पल डेब्यू मैच छे योग तरफ तक अखबल खुशहाली चिदे अल्फाज आगा ने शिव अनोले अबल तरफ तर सख्त मेहनत कौल नपा सागता चिदे दा मौका और पेशवी दा पर निभाने का खुशहाले एहसार कड़े दे। पी एस एल प्लेटफार्म माने दग देने अलावा नूर क्रिकेटर तो हम मौका वर्क शिविदा च्यागा राशि अखबल परफॉर्मेंस जाहिर की अखबल टीम पाकिस्तान के द शिरकत दपारा ने कहा कि जे साधा बोलो दपारा पी एस एल आगे चिदे यो ख प्लेटफार्म वैले दे। नदीन अलावा शादाब खान हम ऑलराउंडर पैसियत पाने पाकिस्तान टीम के शामिल कर शवे दे गम द खुशहाले एजार करे दे अदी सरा सरा आगा पर दावे ना अदा शादाब खान चीदा कौमी टीम के शामिल कर शवे दे आगर अपारा दे एहसास दे यासर शाह दे किस नश्न चे यासर शाह सरा दागा मुआजना कौल चिरा गा नदा प्रकार बहरहाल बेहतरीन परफॉर्मेंस पर कौल अपारा चिदा वे जो बेताब है। जी दाखुर दौरा वेस्ट इंडीज़ के शादाब खान और द फखर जमान हवाले सर खबर देने अलावा बराजूद बांग्लादेश और द श्रीलंका तरमजा जम टेस्ट मैच वो बे दलो अहमियत हामिल दा टेस्ट मैच दा द बांग्लादेश सलम टेस्ट मैच हो पर बांग्लादेश शाह कामयाबी तरला सकड़े दा श्रीलंका ले शिकस्त वर कड़े दे पर सलोर विकेट बांधे राजी चुगुरु दा रिपोर्ट।
اچھا دی اوسلی بنگال ٹائیگرز شکست ورکڑے سری لنکا لا اور آغشان سلم ٹیسٹ یادگار سادو سرا سیریز ہم یو یوبل سرا برابر کڑے دی بنگلہ دیش لا دی اوسلی یو نوی رن سا ہدب پانی دشپگ وکڑ پر نقصان بانے پورا کڑے وہ تمیم اقبال دعا تیار رن سرا کامیابی بنیادی خیو داغین علاوہ صابر رحمان ہم یو سلویخ رن سرا خپلا حصہ چی دا پا دی میچ کیا چھولی با مہدی حسن دا وننگ رن سازول نہ پاس دا بنگلہ دیشی ٹیم اور شائقین اچ موجود ہو الطاف گراؤنڈ کی اغوی دا خوشحالی احسار کرلو رنگا ہرات اور ہو سرا سرا پرے راتری دری وکٹی ترلا سکڑے وید سری لنکا را ترپنا ندین اڑان دیر سری لنکا دویم اننگز دری سوا اور نولس رن بانے ختم شلو پرے را پنزوس اور ریمل اچ دے اغا دو سلوی خرنجون ساس کڑیو شکیب الحسن سلور اور مشفق الرحمن تری وکٹ تلا سکڑی وی تفصیلات مطابق دا بنگلہ دیش دویم ٹیسٹ میچ کی سری لنکا لا سلور وکٹ بانی شکست ور کڑیو اور سیریز یو یو سرا برابر کڑیو یاد دی وی چدا دا بنگلہ دیش سلم میچ ہو اور یادگار سازو سرا نہ صرف گٹے اکڑا بلکہ شاندار شکست ہم ور کڑیو دا دی سرا سرا بنگلہ دیشی کپتان اور وکٹ کیپر مشفق رحیم دا وکٹ و شاتا سل کار مکمل کڑی دی تاغی نا پاس دا سنگ مول دا بنگلہ دیش اولنے وکٹ کیپر سازو لو احزاز ہم ترلا سکڑے دی بنگلہ دیش دشپاڑس کالا اور کے اتلسم کوشش نہ پاس آخرکار سری لنکا لا پا اول ظلمانے پر ٹیسٹ کے کامیابی راہوی خلاف حاصل کڑے وا پا کولمبو کے آئرلینڈ سلور وکٹ سر کامیابی نہ پاس بنگال ٹائیگرز دیار خیر کے شپک سلویخ اور نہ پاس صرف درے ٹیسٹ میچنو کے کامیابی ترلاسہ کڑے وا ندین اوڑان دی نہ ملک نہ باہر آخرانے پیرا گٹر زمبابوے خلاف ہرارے کی کال دو ہزار اور دیارلس کے کامیاب شیو لاغین علاوہ مزید دعا گٹی جیرے پکال دو ذرہ نہ کے دا ویسٹ انڈیز بی ٹیم خلاف حاصلہ کڑے واپ جی گرانو قدر مونے کتن کو داخو دا بنگلہ دیش یا بہترین کامیابی چپا سلم ٹیسٹ میچ کی سری لنکا لشکست ورکو دا خپل سلم ٹیسٹ یادکار جو کو دی وقت کیا خلو وڑا شانتی دمار دمینہ پاس واپس را دو زمون سرو سے جی گرانو قدر مند یو زلی بیا ہر کلے بدمین پس اور ازبر کرکٹ طرف دے پاکستان کرکٹ خود دی وقت کے موجود دے کرکٹ ٹیم موجود ویسٹ انڈیز کو غیر علاوہ بہ ڈومیسٹک جے گریڈ 2 ٹورنامنٹ بہ پاکستان کے مختلف خاروں کی روان دے حال تے صورت حال دے کم ٹیم دے کم خلاف سس کارکردگی اور کڑے دا کم لو بھاڑی چھی دے اس کارکردگی اور کڑے گا بانو دے کہ بیٹسمین دے کو وکٹ کیپر دے اگے والے سرم دا سکو خبر ہے تری دی وقت اگے یو نیوز چھی دا ما سر موجود دی پر کی ریپرٹن ٹرافی گریڈ 2 کی نورولی پیو انہیں کے نہ لو غاڑی پویلین تلی گلی دی راضی چو گوری دا پیٹرن ٹرافی حوالے سرا دا گریڈ 2 پیٹرن ٹرافی چراغے حوالے سرا سر رپورٹ تے پاگے چو یو نظر پیٹرن ٹرافی گریڈ 2 کے ٹورنامنٹ کے بدیم راؤنڈ کے پی ٹی وی ہائر ایجوکیشن لا شکست ورکو اور یوسل شل رنز سرے کامیابی تلاسہ کڑی دا ندین اوڑان دے کٹون کی ٹیم پر دویم ورز جوابی اننگ کے دو سوا اور تیش رنزونا درے لو بھاڑی ناٹ آؤٹ بانے مخپوڑان دے روان کڑے ہو اور اننگ گیر آتو ویکڑو پر نقصان بانے درے سوا اور درے اویا سارا ڈکلیئر کڑے ہو محمد عرفان یوسل سلور دیش فواد خان اوا اویا حسن رضا شپک کے تسرا نمایاں لو بھاڑی ہو پاولنی بیٹنگ کے پنزا تیار رنزون بانے اٹھ کے دنوں نہ پست پی ای سی ٹیم پر دویم کاوش کے یوسل اتش پیتر رنزون بانے ہمت بے لڑو طیب طاہر پنجش پیتر رنزون سارا پر ٹولر نہ اڑان دے ہو رضوان اکبر درے لو گاڑی آؤٹ کڑیو نہ پاک سعودیہ خلاف دا کے پی ٹی لس وکٹ سارا کامیابی تلا سے کڑے وا یوسل سلور پنجوس پر جواب کے دا کے پی ٹی پاولنے اننگز دو سو یو کم اتیا رنزون ساس کڑی ہو فیصل خان یوسل دو سل ویخ رنزون سرا ناقابل شکست پاتے شو محمد حسن دریا وی رنزون نہ پاس پویلین تا واپس تلیو ندیم بابر سلور اور محمد اختر درے وکٹ ترلاسہ کڑے وی ناکام سائڈ پر دویم بارے کی یوسل سلور سل ویخ رنزون ساس کڑیو عادل ملک پینز اور اشر قریشی یو کم اتیا رنزون سرا مزاحمت پیش کڑے ہو دا کے پی ٹی گٹھے دا پارا دوش رنزون بغیر سے نقصان ساس کڑی ہو جی جی خلاف نورولی پر اننگ کے نہ وکٹ ترلا سکڑے وے پر بالنگ کے نہ پاس دا بیٹنگ ہم عمدہ پرفارمنس سلسلہ جاری و ساتلا اور سلوش پیتر انزونا ناٹ آؤٹ ساز کرو نہ پاس عمر سے سیٹلا پر دویم اننگ کے ٹوٹل وہ وکٹ ہو سارا پر دو سوا اتش پیتر انزونا سا رسے درے وہ
پاولنی بیٹنگ کې د شلو رنځونو خساره کولو نه پس مجموعي برتري په 248 رنځونو سره وه. د نادرا خلاف ریلویز جوابي اننګ کې شپږ وکټو په نقصان باندې 324 بیا مجموعه ترتیب ورکړې وه. محمد محسن 134 ناقابل شکست اننګ هم لوبولی و. تنویر جاوید 130 رنځونو سره کامیاب بیټسمین پاتې شوی و. محمد علی 100 وکټې ترلاسه کړې وې. پاولنی بیٹنګ کې 298 رنځونو ته محدود کېدونکو د نادرا ټیم ورځې په اختتام باندې په دویم اننګ کې 400 رنځونه د 500 وکټو په نقصان باندې ساز کړي وو. ایس بی ایف خلاف د سی اے دویم اننګ خلاف کې درې وکټو په نقصان باندې 100 رنځونه ساز کړي وو. د آرمی میچ د زیڈ ٹی بی ایل په دویم اننګ کې 100 وکټو په نقصان باندې 156 رنځونه ساز کړي وو. مجموعي صفقتې 298 رنځونو ته رسولې وو. علی ناصر 500 سره ناقابل شکست اننګ لوبېدلی وو. د پی او ایل خلاف د کسٹم گرپ مضبوط شوی دی. 400 رن هدف سازونه والا پی او ایل په یو وکټ پر نقصان باندې 55 رنونه ساز کړی وو. جی ګرانو قدرمنو، داغو د گریڈ 2 سچویشن چې کم ڈپارٹمنٹ ہے کم ڈپارٹمنٹ او کم لوبغاړو ښه کارکردګي ورکړې وه. په دې کې نور علی په یو میچ کې 9 لوبغاړي آؤٹ کړي وو. د دې نه علاوه به راځو د پینټیکولر کرکټ ټورنامنٹ د طرف ته، چې په هغه کې د مختلف ټیمونه چې دی هغه 15 ټیمونه شامل کړي شوي دي، چې په هغه کې پنجاب دی، فاټا دی، او هغه سره سره فیڈرل ایریا دا د سندھ بلوچستان ټیمونه شرکت کوي. په دې کې د پنجاب ټیم هم ده، پنجاب کپتانی چې دا د قومي ټیم کیم نه ډراپ کېدو نه پاس عمر اکمل ته ورکړې ده. راځي چې وګورو دا رپورٹ. پاکستان کپ ون ڈے پینٹیکولر ٹورنامنٹ انفٹ عمر اکمل د پنجاب کپتان مقرر کړی شوی دی. ایونٹ په 14 اپریل باندې آغاز کیږي. 15 ټیمونو کې کھلاڑیان منتخب کړل لپاره ڈراپنگ په لاہور کې وکیږي. د سلیکشن او د کوچنګ پینل هم تقرری وکیږي. تفصیلات مطابق د پاکستان کپ ون ڈے پینٹیکولر ٹورنامنٹ 14 اپریل باندې باقاعدہ آغاز کیږي. مقابلے په مختلف وینیوز باندې په شیڈول مطابق باندې لوبیږي. د فائنل په قذافی سٹیڈیم لاہور کې کیږي. پی سی بی اے کیلنڈر ایونٹ آغاز با پیولسم اپریل بانے شوی دے. تاہم دا تاریخون معمول رد بدل ہم کی دلشی. پنزو آنے ٹیمون با دا کرکٹر انتخاب پیوشتم مارچ بانے پا لاہور کے مقامی ہوتل کے بل دے ڈراپنگ پذریہ بانے کی گی. یاد دی بھی جرا کلاڑیانو نیلامی بجائے دا امریکی بیسبال طرز ڈراپنگ سسٹم با دا پی ایس ایل کے با متعارف کلی. یار دیوی چې چیف سلیکٹر انضمام الحق دا عمر اکمل دا فٹنس غیر معیاری قرار کھڑے وو. داغے نہ پاس دا دورے ویسٹ انڈیز دا پارا دا سکواڈ نہ باہر کلے دلو اعلان شوی وو. اوس با سابق کپتان ندوی سرا ناستہ کوی او دا پنجاب دا ٹیم منتخب کوی با. دا سن سلیکٹر با دا صدر کے سی سی اے پروفیسر اجاز احمد فاروقی او دا ڈائریکٹر کرکٹ اکیڈمیز مدثر نظر او کپتان انور علی با شامل وی. دا بلوچستان دا ٹیم دا پارا با لوبغاڑی منتخب کویلو ذمہ داری چرا دا قومی ٹیم سلیکٹر توصیف احمد او کپتان فخر زمان او دا کوئٹہ ریجن دا صدر مراد اسماعیل تا ورکڑے شویدا. دا خیبر پختونخوا فائنل قومی سلیکٹر وسیم حیدر او کپتان محمد رضوان نا علاوہ صدر پشاور ریجن گلزادہ با شامل وی. دا فیڈرل ایریا دا اسکواڈ قومی سلیکٹر وجاہت اللہ واسطی دا کپتان عماد وسیم او دا اسلام آباد ریجن صدر شکیل شیخ منتخب کړی شوی دی. ادین علاوہ پینزو وانڈر ٹیموں دا کوچنگ سٹاف هم تقرری شوی دا. سبھی اظہر او عبد المجید دا پنجاب، سلیم جعفر او اعظم خان دا سندھ، سجاد اکبر او تنویر شوکت دا بلوچستان، عبدالرحمان او کامران خان دا خیبر پختونخوا، دا حقین علاوہ مشتاق احمد او تیمور اعظم دا فیڈرل ایریا دا ٹیم کوچ پوی. جی گران قدر منو کتن کو داخو دا کرکٹ مینیا مختلف خبرون آجے پاکستان کے کرکٹ یا پاکستان کرکٹ اور پاکستان کرکٹ ٹیم کم کم دو پاڑی ایک سس پوزیشن بانی سس کار کر دے گیانے میں ادین پاس بجی رازو رخ پل دویم سیگمنٹ ترابتا چراغی نوم دے اراؤنڈ دا کلوب. جی گرانو قدر منو کتن کو پا سیگمنٹ اراؤنڈ دا کلوب کے میں تاستا ہر کلے پدی کے میں مختلف لوبو حوالے سر ہم کو خبر اترے ہو داغی کے سس لوبی کی کم کم لوبی کا بیٹمنٹن ٹیبل ٹینس فوٹبال آو دا نور لوبی چی داغی کے لوبغاڑو سب پوزیشن دے باغی بے کو خبر اترے اور انہیں خبر دا ڈیویس کپ چی قومی لوبغاڑو چی داغی تربیتی کیمپ آغاز شوی دے نرادی چو گرو دا خبر. د پاکستان ټینس فیڈریشن زیر اهتمام د هانګ کانګ خلاف د ډیویس کپ تیارانو لپاره د قومي ټیم تربیتی کیمپ په لاهور کې شروع کیږي. د پاکستان ټینس فیڈریشن سیکرټری خالد رحمانی مطابق د تربیتی کیمپ کې عقیل خان او محمد عابد مشتاق او یاسر خان تربیت حاصل کوي.
هغوی به محمد خالد صدیق ورلا تربیت ورکوي. د پاکستان او د هانګ کانګ درمیان د ډیویس کپ ټای د سیمی فائنل به په اووم نه د نهم اپریل پورې د پاکستان سپورت کمپلیکس اسلام آباد کې به وي. د هغې لپاره پاکستان هانګ کانګ خلاف د ډیویس کپ ټای د سیمی فائنل کې به د قومي ټیم اعلان هم کړی دی. قومی ٹیم اسام الحق، عقیل خان، محمد عابد مشتاق اور یاسر خان شامل دی. جی گرانو قدر من داخل دا قومی ڈیویس کپ چکم کیمپ لگے دے تربیتی کیمپ دا ہانگ کانگ خلاف لوبی کے دین علاوہ برازو دا انڈین ویلز ٹینس ٹورنامنٹ کی دا وومنز ڈبل ٹرافی چھتا مارٹینا ہینگز اور دا غصر دا غی چینیز ہمن سر چھتا آگے ملگری لوپاڑی چھتا ہوئی گٹلی دا رازی شو گرو دا ریپورٹ. انڈین ویلز اوپن ٹینس ٹورنامنٹ دا وومنز ڈبل ٹرافی دا چائنیز تائی کی چان یونگ جان اور دا لوئس اسٹار مارٹینا ہینگز گٹلی دا پشپک سیٹ جوڑے کے فائنل کے جمہوریہ چین لوپاڑو تا شکست ورکڑے دے دا چین دا لوپاڑو خلاف دے دوانو لوپاڑو وہ شپک وہ سلور اور شپک دوسرا کامیابی حاصل کرے دا. جی دا ہو دا ومن دا ٹینس حوالے سر آدھے نا علاوہ قومی ویٹ لفٹنگ چیمپئن شپ دا پارم دا قومی لوپاڑو تربیتی کیمپ آغاز شوے دے راضی شو گرو دا رپورٹ. قومی ویٹ لفٹنگ ٹیم کھلاڑیانو تربیتی کیمپ آغاز جاری شوے دے. قومی ویٹ لفٹنگ کھلاڑیانو اسلامک گیمز کے بعد تیارانو سلسلہ تربیتی کیمپ بجران سٹیڈیم کے جاری دے. کوچ علی اسلم وینا دا چی تربیتی کیمپ کے بعد عبدالغفور دشپک 50 کلو گرام، محمد شہزاد اور طلا طالب دوش پیدا کلو گرام، تاغین علاوہ ابو سفیان اور عمر اشفاق دیو کم اویا کلو گرام، حیدر علی، عمران اسماعیل دا ویا کلو گرام، محمد طاہر، محمد ثاقب اور روشن جمیل دا پینزاتیا کلو گرام نا علاوہ عثمان راٹھور سلور نوی کلو گرام، نورو دستگیر، عبداللہ بٹ دا یوسل پینزا کلو گرام، انس جاوید، اظہر عامر اور محمد طاہر دا یوسل پینزا کلو گرام کے شامل دی. تربیتی کیمپ کے لوگ غاڑتا جدید اور اعلیٰ تربیت ورکڑے کی گی. اگوی با دا ہوئی وہنا دا چیر اسلامک گیمز کے با قومی ویٹ لفٹ ہم ٹیم ڈیر زیاد مضبوط تے او دا گٹے توقع ظاہر کرے دا. جی گرانو قدر من دا ویٹ لفٹنگ نے علاوہ بر ازوری ٹینس رفتا و ٹینس کی چھ دے دا قومی ٹینس سٹار اسام الحق چھ دے اغبا راتنوں کے ٹورنامنٹ کے با نبی لاغی وجہ دار چھ اغبا انٹرنیشنل کمیٹمنٹ چھ دے اغا ڈیر زیادتی نو اغبا دا پاکستان قومی اسام الحق تے بغیر اسلامک گیمز کے باغا دا پاکستان نمائندگی نکوی راضی چھو گرو دا اغیا والے سر ایو رپورٹ. قومی ٹینس ٹیم اسام الحق نے بغیر با اسلامک گیمز کی شرکت کوی. اسام الحق دا بین الاقوامی مقابلوں پر وجہ بانے پاکستان تا دستیاب نہ دے دا بین آدھا دا خالد رحمانی. قومی ٹیم دا آتا دا میل اور دا فیمیل کھلاڑیان بانے با مشتمل وی. ایونٹ با دولسم مئی بانے پر باکو کی با شروع کی گی. جی گرانو قدر من رکھتا ان کو تاسو قدر دا قومی ٹینس سے سام الحق چاہ غم اویلیبل نے بھی دا اسلامک گیم کے بہرحال راغوی نور کمیٹمنٹ سے راغوی زیادتی تھی پر مختلف ایونٹس کے پر انٹرنیشنل ایونٹس کے راغوی راغوی نا اوڑان دی کمیٹمنٹ دی دی سرا زمان ننی پروگرام وقت مخبل اتتام تا ورسی تو امید لرمج تاسو قدر خونتون آغیس تی بھی دی امید سرا کچرے دے بے وفا سلگو وفا وکڑا پر اپنون کی پروگرام کے بعد اخبل ٹیم سرا تاسو پر خدمت کی حاضرے گما دا وقت پر تاسو نقوانم اجازت دل اللہ پمان.